مسلطتي جابيتا تدمل قبادة خواغري انوتا تسلام انوتا ستفالار امارا مسلمانو کے ترجمان جو انہوں نے 14 سال سے پہلے اس امت کے لیے آواز بلند کیا ہے چاہے وہ غیر مسلم ہے چاہے مسلمان ہے لیکن انہوں نے اس امتوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے روئے ہیں لیکن آج بہت افسوس سے میں کہنا پڑتا ہوں کہ وہ خنزیر چاہے چرے اللہ دے پیغمبر پشان کی گستاخی کرے داغے عمر بے لگی اگر دیر زر بے مرداری گی انشاءاللہ تعالی بھائی عزتمندو دوے مخبر دے پاکستان حکومت تکو دے پاکستان موجودہ حکومت چرات لو میں عمران خان اور پی ٹی آئی وے منگ دے مدینی اسلامی ریاست چورو دے مدینی ریاست چا جوڑ کرے ہوتا سنے لکھتا پوسکم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوڑ کرے رہے دا مدینی دا ریاست لنبے پرس داری چی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس و دا حرمت تحفظ و دا غی احترام و حفاظت یقینی کی زی موجود حکومت تداویم چی درے کارونا دیو کی درے کارونا اولنے کار دی داو کی چی دا فرانس سر اقبل سفارتی تجارتی اقتصادی او ہر قسم تعلقات دیر پرانس دا حکومت سر ختم کی دولن بار مطالبہ ردبائی ذات مندو چاہتا موجود ہے لاستی چوت کی ماترا چرا پاکستان حکومت دے دا پرانس دا سر سپارتی تجارتی ہر قسم تعلقات ختم کی سوک چرا محمد الرسول اللہ دشمن دے اگر دا ہر مسلمان دشمن دے سوک چرا محمد الرسول اللہ دشمن دے اگر پاکستان ہم دشمن دے اگر دے امت ہم دشمن دے بھائی عزتمند دولن بے خبر دارا دوام کار دے پاکستان حکومت دارو کی چھ دے ویسی دے مسلمان مسلمانان دے ملکون دے قائدینو او حکمرانان اجلاس تیرا غواری او دا طول دنیا مسلمانان دا بدے پویا کی چا دا پرانس حکومتو چا دا پیغمبر پشان کی گستاخی وکلا و دای دا امت مسلمہ خلاف دا جنگ اعلان کرے دے رہے جنگ اعلانی کرے دے مائی زیتمن دا درین کار دا پاکستان دا حکومت دا پارس بکار دے درین کار دا پکار دے چا دا پرانس نا کم پرادکس رازی پاکستان تا او دا پرانس لا چه کم مسلوحات رازی پاکستان تا چه داغی یو لسٹ مرتب کی او طول پاکستانی میڈیو تا دا تیلیویجن بزریہ دا اخباراتو بزریہ دا سوشل میڈیو بزریہ دا فرانسی مسلوحاتو تشیر وکی او پاگی باری پاکستان کے پابندی ہو لگئی چھے کم چیز دا پاکستان تا دیا فرانس رازی پاکستانی بچیک با دا پرانسی مسلوحاتو نا مکمل باریکات کی بسم الله الرحمن الرحیم نن چې درګه کې د فرانس خلاف کوم احتجاجي مظاهره وشوه کوم چې هغوی د ریاست په سرپرستۍ کې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخي کړې وه نو دې کې درګې ټول عوامو شرکت وکړو زمونږ د دې احتجاجي مظاهرې مقاصد دا و چې مونږ فرانس ته دا احتجاج وکړو چې زمونږ په ایمانیاتو کې تاسو چیړ چاړمه کوئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم شاه چې دا زمونږ د ایمان اغریر زون دی سره تارونه دي دا مه چیړئ په دې باندې مونږ تاسو ته هر رنګې رد عمل درکولی شو دا یو علاوتي رد عمل و په دې احتجاجي مظاهره مونږ دا مطالبه د حکومت هم پیش کوو چې تاسو د فرانس سفیر چې دی عمل بدر کړئ او د هغوی څونه مصنوعات دي د هغوی تجارتي معاشي او ثقافتي او هغه چې دفاعي معاهده چې دي هغه مصنوع ټول چې دي هغه ملتوي کوي مصنوع منسوخ کوي او د هغوی سره هر قسمه تعلقات چې دي هغه ختم کوي.